چکاش منگم سڑی وی د سڑو غند بموتا اللہ پاک ڈبل سرا کول. اللہ پاک فرمائی چما کم اسی مقرر کری دی دا عین حکمت تے عین عدل دے. کم بنیادم میں پکم حالت باندھ پیدا کرے دے ندی کم زما حکمت نے دی او دا عین عدل. ولکل جعلنا موالی دا ہر یو دا پارا ولکل دا ہر یو دا پارا کو نروی او کو خزوی. جعلنا منگ گرزو لدی موالی وارثان مما ترک الوالدان والاقربون وارثان د دې نفس په یوټ کې لگاوي يرثون دی په میراث کې وړي مما د هغه مال نه دی په میراث کې وړي هغه مال ترک الوالدان چې پریخي مور او پلار والاقربون او خپلوانو. والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیبهم په زمانه د جاهلیت کې د خلکو بده یو بل سره قسمونه خوړل یو بل سره ویلا اوس کو زما وینا ستا وینا زما جنگ دستا جنگ زما صلح دستا صلح تو زما وارث زبستہ وارث ما تب زما دیت پر کے زبستہ دیت پر قوم دی تب حلیف دی تب سوی حلیف دا حلیف د پارا پشورو د اسلام کی پمیراث کے شپگم ابرخوا سوم ابرخوا. بیا اللہ پاک د میراث احکامات نازل کرد اور تخصیص اللہ پاک وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ أُولُو الْأَرْحَامِ خَاوَنَ رِشْتَ دَارِ دَا أَوْلَادِ فَمِيرَاثُ أُولُو سَر مِيرَاث بَت صرف دیوڑی د نور خلق په نسبت باندې اون دی مستحق دی. نو بیا دا حکم الله پاک سو کردو منسوخ کردو. اول دا منسوخ بیان الله پاک کې وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ اغه کسان عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ چکلکشی وی دی چ غوٹ شیوی دی ورسر ایمانکم قسم رستاسو فآتوهم نصیبهم نور پلے دویتا نصیبهم برخی دوی چی غش بگم ایسا دا او کو منسوخی نگر دے فآتوهم نصیبهم ورک دویتا برخ دوی یعنی اسم ورسر آغشان حسن سلوک ساتا سور سر ساتا لکا نبیہ منسوخ ندی. ان اللہ کان علا کل شین شہیدہ اللہ جل جب باغس اکار نباندے جتاسو کوئے شہید باغی باندے گوالے. سابقاً بیان و احکام المشترکہ ربط لکھے سابقاً بیان و احکام المشترکہ بین الرجال والنساء وفیہ بیان و فضیلت الرجال علی النساء وفیہ بیان و فضیلت الرجال علی النساء پڑھے کہ بیان دے فضیلت دے سڑو دے علی النساء بخضبات والذین عقدت ایمانکم فآتوهم نصیب عربی کی مسمانہ پر کو میں نکلو تفسیر جلالین نکلی دی والذین عقدت ایمانکم الذین عاهدتموهم فی الجاہلیت والذین او آ کسان عاهدتموهم جتا صداوی سر لوس کڑ دی فی الجاہلیت پجاہلیت کی علی النصرت والارث فنصرت امداد کول باندے او میراث کول باندے فآتوهم نصیبهم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. اللہ پاک بیان دے فضیلت دے سڑو کی پخو زبان الرجال سڑی چی دے قوامون دا نگرانان دی دا حاکمان دی قوام او قیام او قیم چاہتے ہوئے رکی گی دکار زموار او دکار چلول والتا. تفسیر مظہری دا قوام ما نکڑے دا القائم بالمصالح والتدبیر والتادیب لنڈا خشتا ما نکڑے القائم بالمصالح چی قائم او ولاڑی پا مصلحت نبانی والتدبیر پا تدبیر نبانی والتادیب پا عدب ورکو لبانی دا قشن منا مشابه مانا وسر قرطبی مرا نقل کردے دا غڑی رب درا نقل کردے قوام و ندوی چکم دے نگرانان دے لن نسائے پا خوز باندے بیما فضل اللہ بعدهم علی بعد پا سبب دے چی غروال ورکڑے دے اللہ پاک بازو لرا علی بعض ان پا بازو باندے دے تا فضیلت وحبی وی لکی لہم فضیلت فی زیادت العقل والتدبیر قرطبی وی بیما فضل اللہ و چی فضیلت ذاتی ورکڑے دے اللہ پاک بعضی ددوینا علا بعضن پا بعضو باندی یعنی لهم فضیلتن فی زیادت العقل و تدبیر ددوی دا پار فضیلت و غروال دی پا زیادت عقل کی و پا تدبیر کی
وبما انفقوا من اموالهم او په سبب د دې انفقوا من اموالهم چې دوی خرج کوي من اموالهم د مالونو خپلونه په بیبیانو باندې. علمو دلته د یو خبرې وضاحت کړی دی، دا چې راغلی دي چې ښځې ناقصات العقل والدین دي، باید زنانه د عقل په اعتبار سره د سړو نه مخکې روانې وي، دونه پویه ولا الله ورکړی وي چې د سړو نه پکې زیات عقل وي، د سړو نه زیاته پویه پکې وي. او حدیث کې راځي چې ناقصات العقل دي دا ښځې. نو جواب وکړې، د هغې جواب دا دی چې رسول الله مبارک چې ویلي دي چې ناقصات العقل دي، نو دا په اعتبار سره خپل ذات ته فی نفسه دا ناقصات العقل دي، نه کې په نسبت سره عقل د سړو ته. د دې حدیث په مطلب باندې پیش ناقصات العقل دي. ورکه څنګه یم یا یم ناقصات العقل دي؟ خطا شو. ناقصات العقل دي په نسبت سره عقل د سړو ته، نه کې د خپل ذات په اعتبار سره. ناقصات العقل دي په نسبت سره عقل د سړو ته، نه کې فی نفسه د خپل ذات په اعتبار سره چراواله. نو فی نفسه پکې عقل نشته دی، خو چې نسبت چا ته والی د سړو عقل ته، نو بیا ناقص دي. فصالحات قانتات حافظات للغیب. عنوان ولور کې اقسام النساء، الله پاک اقسام د خود ذکر کوي. فصالحات نیک زنانا قانتات تابیداری کوم کی د الله او د خاوندان، حافظات للغیب ساتون کی د ځان او د مال. للغیب کې د علام لام وقتیه دی، معنی څه ده؟ فی حال غیبت الزوج، فی حال غیبت الزوج قرطبی دا معنی کوي، په حالت د غیب کې دو د خاوند کې. حافظات ساتون کی دی د ځان او د مال. بما حفظ الله، بما حافظ الله معنی قرطبی ډیره خشته کړې ده، هغه وایي دا ماما مصدرې دي، دا چې د ځان حفاظت کوي، دا چې د مال حفاظت کوي، نو ولې کوي؟ بحفظ الله لهن، په سبب د حفاظت د الله پاک لهن د دوی، الله پاک ولا توفیق د حفاظت کول ورکړي، الله پاک ساتنه کوي، نو ځکه ځان هم ساتي او ځکه مال هم ساتي. فصالحات و پسنے کے زنانا قانتات ان تابیداری کو ان کی دا اللہ او دا خاون، حافظات ان ساتون کی دا زان او دا مال. للغیب پا وقت دا غائب کے دلو دا خاون دانو کے، بما حافظ اللہ او دوی چی دا حفاظت کو ان کی دی، بما حافظ اللہ پا سبب دا دی چی حفاظت کی اللہ پاک دا دوی، بحفظ اللہ لہنہ پا سبب دا حفاظت کولو دا اللہ پاک لہنہ دا دوی. واللاتی تخافون نشوزهن، آغا زنانا آغا بدبخت زنانا تخافون چه تاسو یریگه، قرطبی وی تخافون پا مانا دا تعلمون سره، چه تاسو پویگه نشوزهن پنا فرمانه کولو داغوی. امام قرطبی وی النشوز العسیان، نشوز چا تویلی کی دا عسیان او نا فرمانه تویلی کی. نو داسی زنانا چه تاسو پویگه داغوی پنا فرمانه بانده، اللہ وی دا اصلاح درجی دی، لمبر ایک درجہ دا اصلاح اللہ ذکر کی. فعزوہن نصیحت پر تور کے، بکتاب اللہ قرطبی وی پا کتاب دا اللہ پاک. مظہری وی بالقول پا خل باندی پوئے کا، پا خبر باندی پوئے کا، نصیحت پر تو کے بالقول پا قول سرا پا وینا سرا. وحجروہن فی المضاجع، جدا شے داغینا فی المضاجع پزینو دڑڑو کے، پزینو دڑڑی لگولو کے. من الهجران وهو البعد، وهجروهن من الهجران، دا د هجران ندی وهو البعد، او دا بعد تویر کی، جدا شه دا غینا. فی المضاجع پزینو دډډو کی، دا کلا مظهری و اذا لم ينفعهن الوعظ، اذا لم ينفعهن الوعظ، چکل ولواز او نصیحت په دورنکی، پواز باندې پخبر باندې پی نشی، الله پاک فرمای په کمره کې دی بیا کټ جدا کړي، ځان سره یو ځای مسملوا. وضربوهن، الله پاک فرمایي اوخې دی خذو لرا ضربا غیر مبرح، په داسې ضرب سره چې هغه زخم جوړوونکي نه وي. ف
فل مزاج معنی میں سوکڑا فضین دڈ لگول کی بل مانا فضید ہم لاستو کی لنڈ مانے دغا وزربوہن اوی وخ کلا اِلَّمْ يَنْفَعِ الْحِجْرَانِ اِلَّمْ يَنْفَعِ الْحِجْرَانِ مظہری ہوئی کدا جدا کول فائدہ ورنے کی پہبرم نہ پوئے گی پہجران ہم نے پی گی نبے اوہا فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ قُدْوِي تَابِدَارِيُ پردستاسو فلا تبغوا عليهن سبيلا فلا تطلبوا نمطلب کویتا سو عليهن پدخل خزبان دے سبیلا بانا بانا ور لم گورا سبیلا لار د طلاق یا لار د ظلم سبیل الایزا متلاش کے پدی بان سبیلا لار د ایزا سبیل الایزا مظہری وئی بانی دل طلاق ورکول د پار د وہول د پار متلاش کوا ولی زکات ان اللہ کان علیا کبیر اللہ پاک علیا اچت دی پیت بار د صفات سر کبیر الوی دی پیت بار د ذات سر پتا باندې طالب بیا سزا درک خجی رازا پوال وہول بانم کارونا شنو بیا و ان خفتم اللہ پاک فرمائے کجرتا سو یری گے او یری دے ایہ الحکام اے مشران اے فیصلہ کون کو اے المسلمون یا مسلمانان تسشنو یری دے شقاق بینہما دا مخالفت نا پمیز دا دی خزو دا خاون کے شقاق زد توی لکی گی مخالفت توی لکی گی مخ کی ماناگانی زی ذکر کری فبعصو حکم من آلہا فبعصو رازے گو لورتا نوے او لے گا الی الرجل ورسرو لگوے سڑی تا او لے گے حکمان یا پیسلہ کون کی من اہلی دخ پلوانو دا سڑونا وبعثوا الى المرأة اقولگی خزتا حکمن یو فیصلہ کوم کی من الها د خپلوان د خزنا خپلوان الله پاک ذکر کئ ول پردی لگل جائز ندی نا وی پردی لگل هم جائز دی خو خپل مستحب دی مظہری وی لان الاقارب اعرف ببواتر الاحوال لان الاقارب زکه چکم نزدی رشتہ داران دی اعرف ببواتر الاحوال اگر دن حالات باندې ډېر خوبي پردي دن حالات باندې خوبي کې خپل نزدک الله پاک خپل ذکر کوي بار بار ای یریدا رب العالمین فرمایي ای یریدا کو اراده لري کو چرینیت لري دا دوانه سوک دوانه الحکمان دا دریمګړي او دا فیصله کوم کی دوی اراده لري اصلاحن د اصلاح یوفق الله بینهما جوړخ براولی الله پاک بینهما بین الزوجین پمند زوجین کی بیان القرآن میں یوٹا کے وسرو لگا بشرط العمل برائیہما بشرط عمل کولو برائیہما ددے دوانو پرائبانے چی ددی درمگلو خبر خو منی کن پدیس را اعتراض دفش اعتراض دے لگا کل خو حکمین دا صلح ارادے لری نیت دا اللہ رضاوی نیت امداوی چکور جوڑ شی او بیام کور جوڑ نش او اللہ وی یو فق اللہ بینہما جوڑخ با اللہ را ولی او جوڑخ رانش جواب مکو ہاں چی شرط پا کسا شے دے بے شرط العمل برائیہما چی تب دوی رائے منے کنا دوی خبر بمنے ان اللہ کان علیمن خبیرہ اللہ جل جلال و علیم دی پنیت دا حکمینو بانے خبیرن او خبردار دے وعبداللہ وعوخا رازے گو لورتا ان اللہ کان علیم اللہ جل جلالہ کوئی دی پنیت دا حکمینو باندے خبیرن بالبواتن خبردار دے پا بواتنو باندے جدی پڑھا کہ سن خبر پرتا دیا وعبداللہ ولا تشرکو بین شیئن وبالوالدین احسانا حقوق اللہ پاک ذکر کر اللہ پاک فرمائی دا حقوق با آغا انسان ادا کی چی پا اللہ یا عقیدوی دا اللہ پا رسول باندے عقیدوی او قیامت باندی دی عقیدہ لری او دی دا بخل نکار نالی نو اللہ بدا حقوق دا کی گی وعبداللہ عبادت دا اللہ پاک کوئے ولا تشرکو بھی شیئن شرک مگر دا اللہ پاک دا سرا شیئن چال رہوں و بالوالدین احسان احسان کوئے بالوالدین دا مورو پیار سرا نیکی اکڑے بالوالدین دا مورو پیار سرا احسانا پنے کے کولو سرا و بذل قربا احسنو بذل قربا نیکی کوئے بذل قربا د رشتہ داران سرا ولتاما د ایمانا نصرا والمساکین د مسکینا نصرا والجار وبالجار نیکی کوي د چا سرا
د گاونډي سره. کم گاونډي؟ ذل قربا، چې خاوند د رشتہ داري دی یا خاوند د نزدېکت دی. تفسیر مظهری ډېرې معناګانې کړي دي. یو دوه معنی ولیکئ: الذي قرب جواره، چې گاونډ تا ته نږدې دی. یا ذو قرابت په نسب، خاوند د قرابت او د رشتہ داري دی په نسب، په نسب کې. ذا قرابت فی النسب والجار الجنب، او خو کوي د هغه گاونډي سره الجنب، چې هغه لري دی یا پردی دی. د جنب دو معنی گانی دی، پردی دی یا چې کوم دی لري دی. جنب اصل کې بعد تویر کیږي، وی تر سلویختو کورونو پورې دا گاونډ ګڼل کیږي. امام زہری رحمت اللہ علیہ لکھلی جار الجنب چاہتا بھی لکھی گی الجار الذي بعد جواره، الجار الذي آغا گوانڈی بعد جواره، چید آغا پڑوس گاون لرے دے. یا او یکونو جارن بلا قرابتین، گاونڈی دی بلا قرابتین، ورشتداری دی وسرنشت دی پردے دے. والجار الجنب وصاحب بالجنب، اللہ پاک فرمائی اوخ کوے اصاحب بالجنب، چکم ملگری دے دا اڑخ، دا اڑخ دا ملگری سر اخ کوا. عبداللہ ابن عباس سے فرمائی دا اڑخ ملگری نے مراد سوک دے الرفیق پہ سفر، پہ سفر کے تا سر ملگری دے الرفیق پہ سفر. مظہری دیم قولا نقل کر دے الذی یصحب کا، ہاں قسم صاحب بلجم دے چمل گرتیا کی تاثرہ رجا نفع کا، رجا نفع کا پدی امید بانے جتا نفع حاصل کی، رجا نفع کا. فیشمل التلمیز، نئی بیادا شاملی کی التلمیز، شاگرتم شاملی کی، چاہتم شاملی کیا لگا شاگرتم، شاگرتم راغل دی تاثرہ صحبت اختیار کر دی، پدی تم باندې چې د استاد نه راته نفع ورسیږي نو خو ورسره کو. او حضرت علی سے فرمایي هو المرأة تكون مع جنبه، مراد دې نه خزه ده چې هم انسان سره په اړخ کې پرته وي، ابن السبیل. او الله پاک فرمایي خ کوي ابن السبیل سره، مسافر سره، او یا چې کم دې د چا سره د ملم سره. او ما ملکت ایمانکم، او خ کوي د هغه چا سره ملکت ایمانکم چې مالکان شوی دي ستاسو خی لاسونه. العبید والاما، کاغه غلام دی او کاغه وین زده نوکر دی. مظهری وی ویدخلو پیه البهائم ایزنا، داخل دی پدی کې چار پایان او زناور هم، دام دما ملکت لاندې دی. ندوی سروم خیګړه کې ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا، الله من نساتی من د هغه چا سره كان مختالا بالقلب، هغه متکبر دی قلبا، فخوراً فخر قوم کی دی باللسان پجب سرا. دا مختالاً دو امانا تفسیر مدارک رانا قل کرد دا متکبرون یعنف عن اقاربه و جیرانه، متکبرون یعنف اعراض کی عن اقاربه و جیرانه، دخبلو رشتدارانون و دخبلو گاونیان، رشتدارانو سر انتبان برابر، گاونڈیانو سر، دا مختال. فخور چاہتا بھی لکی یعددو مناقبہو کبرن، یعددو چشماری مناقبہو خپل مناقبہو کبرن، دا کبر دا وجنا خپل صفات خلق و تشمیری، ما کی دا کمال دے، ما دا سوکڑا، ما بیا دا سوکڑا. اللہ پاک فرمائی ہم اللذین دا آ خلق دے یبخلون و یأمرون الناس بالبخل، پخپلم بخل کئی، امر کئی، حکم کئی خلق تا پا بخل بانی، ویکتمون ما او دوی پٹی ما اغمال یا اغا علم آتا ہم اللہ، چا اللہ دوی تور کڑی دی دخپل میں ربان ہے نا. و آتدنا للکافرین عذاب مہین، اللہ وی منتحر کڑی دا پار دا کافران عذاب مہین، عذاب رسوا کن. مفسرین لکلی دی چا پا بخل کی دری حرکو نے دی، فدی کی اشارہ تباہ طرف تدا، پبا کی اشارہ دا بلاگان ہوتا مصیبتن ہوتا، پخا کی اشارہ دا خسران او تاوان تھا، پخا کی اشارہ چاہتا تھا
خسران تو تاوان، پلام کی اشارہ دا اللہ ملامت یاتا نبخل سر بلاگان امراضی توانون امراضی او ملامت امراضی ارکس ملامت کئی. والذین ینفقون اموالهم اللہ جل جو فرمائی او اغا کسان چاگی خرچ کی خپل مالونا رعاء الناس دا پارا دا خودون دا خلکو او ایمان نلری پا اللہ پاک باندے ولا بالیوم الاخر انو پورز رستنے باندے مظہری وی فالشیطان قرین لہو نو شیطان دوست دا دس انسان دا پارا او اغا انسان یکن شیطان لہو قرین چیوی شیطان لہو دد دا پارا قرین ملگرے فساء قرین پس بد دا ملگرے. وماذا علیہم لو آمنوا باللہ والیوم الاخر برا اللہ پاک دریاکار بیان اکڑو نو صورت اللہ پاک نصیحت کئی جس بدی اوران شی چی خرچ کئی او صرف دا اللہ در رضا دا پارے کئی. وماذا علیہم ایو ضررن علیہم سو ضرر دے سو نقصان دے پدی بانے سو بوجھ دے پدی باندے لو آمنوا باللہ کچری دی ایمان روڑی پا اللہ پاک باندے والیوم الاخر اپ والیوم الاخر اپ ورز رستنے باندے وانفقو وماذا علیہم سب بوجھ دی پدی باندے لو انفقو کچری دی خرچ کری مما رزقهم اللہ دا اغمال نا چدوی لہ اللہ پاک ور کڑے دے وکان اللہ بہم علیما او اللہ پاک پدی باندے دے علیما پویا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ اللہ پاک فرمائے سچ تا خرچ کے دا رہے گا نزی زب تعالی دے یو یو روپے اجر و ثواب در کو مخنیت دے برابر کی ان اللہ یقینا رب ذو الجلال لا یظلم ظلم نکی مثقال ذرۃ فاندازہ دا ذرے ذرہ چا دا ویلی کی ہی النملۃ الصغیرہ وڑو کی میگی چمنگ ہوتا ہو تو دا پراٹھے میگی ہوئی دے دا ذرہ ویلی کی اتکسر ورکوٹ ہو عبداللہ ابن عباس صاحب نچا تو بوس کو چیر جی دا ذرہ سے تویل کی لا سے خور کے دا سے وردن نہ فرفاہو او بے دا خور روچے تکڑے ثم نفخ فیہ او بے پاک دا سے پکوا دا سے پکی پکی ہو آئے سرا ذرات روان شو. عبداللہ ابن عباس سے وہ فرمائے کل واحدت من ہا اولا ذرتن دا ہر یو ذرہ دا دا ہر یو صدا لکھا یا دا چکم دی ذرہ دا ان اللہ لا یظلم اللہ پاک ظلم نکی مثقال ذرہ پا اندازہ دا یو ذرہ و ان تکو حسنتا کوی دا ذرہ حسنتا نیکی یضاعف ہانو زیادی اللہ پاک دے لرا مداری کو یضاعف ثواب ہا اللہ پاک کی ثواب سیوا کی ویوتی ورکے من لدنو دقبل اڑخنا اجرن عظیما سور کے لک اجر لوی ور کئی مت قرطبی لکلی دی یعنی الجنہ اجر عظیم سشی دی اغا چکم دی جنت دی. ضمیر مضاف الیہ تن راجے کی گی ضمیر چا تراجے کی گی مضاف تا زکہ چپ مضاف مضاف الیہ کی مقصود اغا مضاف و ان تکو ندا تکو ضمیر خو مسقال تراجے دی چا تراجے دی مسقال او مسقال مذکر دی اسم اشارہ دا تانی سراغ لدا مطابقت نشتہ دے مطلب عورت ہوئے چدا مضاف کل ناکل اخذ دا تانیس کی دا مضاف الیہ نا مضاف کل ناکل اخذ دا تانیس دا چان کے دا مضاف الیہ نظر تے اخذ دا تانیس کڑے دا چان دا مضاف الیہ نا نتا مؤنث کر زی دلے دے پیتبار دا مضاف الیہ سر لیکن سنگا چی کل ناکل اخذ دا تذکیر کی دا چان مضاف الیہن فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید فکیف پس حال بوی اے روح المانوی فکیف یکون حالهم پس حال بوی ددی خلقو اذا جئنا من کل امت بشہید چکل منگر راولو من کل امت دہر ڈلنا بشہید گوار راولو وہو نبیوها اگوا بسو کے لکا اب ددوی نبیوی یشہد علیہم بما فعلوا آب گواہی کی ددوی خلاف بما فعلوا پاگا کارونو چدوی کڑی دی وجئنا بکا لہا اولائی شہیدہ امم برا ولو تال رہے نبی علیہ السلام والسلام علیہا اولائی پقبل امتیانو باندے شہیدن گواہی کون کے شہیدن مدارک لکلی دی اے شاہدن علی من آمن بالایمان اے شاہدن علی من آمن بالایمان
گواہی بکی پا غچا بانی چی ایمان روڑے دے نداغی دپارا بگوی کی پا ایمان سر وعلا من کفرا بالکفر او پا غچا بانی چی کفر کڑے دے باغی سر باغی بانی بگواہی کی پا کفر سر وعلا من نافق بالنفاق او چی چا نفاق کڑے دے نپاغی بگواہی کئی داغی خلاف پا نفاق سر ولی جما در دمخ کی ویلو چی دا امت اعمال پا رسول اللہ مبارک بانی پیش کی چی نیک اعمال بھی دا اللہ شکر ادا کی او چی بد اعمال بھی دا خپل امتیان دا پارس غوار باقیر بخانا غوار یوم اذین یود الذین دا تفصیل دا حالت اللہ پاک ذکر کئی فکیف یکون حالم سنگ بھی حالت دا دوی نو اللہ پاک اس تفصیل دا حالت ذکر کئی یوم اذین پا دا قورت بانی یود الذین کفرو خوخ بگانی الذین کفرو آکسان جاگوی کفر کرد و عصو الرسول آغوینا فرمانی دا رسول اللہ مبارک کرد سب خو حقنی لو تو سوا بهم الارض چې برابر شي په دې باندې الارض زمکایا لو تو سوا بهم کاش چې برابر کړی شي په دې باندې الارض زمکایا سم مطلب دې چې زمکه په دې باندې برابر کړی شي مطلب دا دی چې په زمکه کې دن نکړی شي او دا د قیامت ورځ اړوران شي فزمکه کی ست کړلی شي دن یا لو تصوا بهم الارض بعض مفسرین وای چې کله الله پاک دا زناور خور کی کور یا فکرم دی کنه د یو بل ول بدل والی او الله پاک ورته فرمایي چې خور شي د چې زناور تو ګوري نو په دقه ټیم کې ودی ارمانو کی چې مونږم د دوی سره څه شي وي ولا یکتمون الله حدیثا دی بنش پټول الله د الله نه حدیثا خبره انتہاءن انتہاءن بدا اللہ نہ خبر نشی پٹولے و ان کان ینکرون ابتداءن اگر چی دیب پا شروع کسے کیا انکار بکی او مظہری وی ولا یکتمون اللہ دیب نشی پٹولے دا اللہ پاک نہ دے مطلب دا دے لا یقتدرون علی کتمان الحدیث دیب قدرت نلری پا پٹولے دا خبرو باندے کوشش بدا پٹولے کئی خو قدرت با پا کتمان باندے نلری یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا